सूरत बकरा का जिक्र, सूरत बकरा में बकरा का जिक्र है और इससे मुराद गाय है वाह, जबकि ला जरूर कसीर अर्बा से जाहिर होता है कि ये काम बैल है जो गाय का मुज़क्कर है ना, जरूर उम्द मुअन्नस से तुसीर तना को युसीर अर्द होने से चेहरे बंदरा तुसीर क्या माना सीखा तो मुज़क्कर तक का मुअन्नस तक यूसुफ से जैसा कि माशूम जिक्र की बात हुई ज़लीक़ा और माशूमान बच्ची नमाज ज़लीक़ीनो बड़े ख़दे सारा तकम देना ला माशूम राखलू दाल आसमान न राखलू बड़ा ख़दा वक़ा मैदान के वज़ीरान वाला ख़लक कारून लेना राजी बार वज़ीर से सारा दुनिया सरियो दुनिया ख़दे वे चाख़दो सारा माशूमानी फ़िलकार रोज़गार कराजी आगे खदे सारा माशी मुदलिखी बच्चीनो मुद्दा पजब के लोकनत दा अंगार वाला खबर दिखता दा से लोकनत नो मामूली बंदे पजब के उठे शाते हम चखदे पे सवालों के लोकनत खबर शो जब कबू कौली था युरे दमोर ताबेदारी कवल जरूरी न दा जबकि हदीस की राजी ला ताअत लि मखलूक फी मासियत खालिक गोरा माना से बखु नफली मुंदो और जे दमोर जरूरती नम नफली मुंद दबल ए नफली रोजा मातोली ने सीधा मेन मना वजे मातोली से दा को नफली मुंद दुरुस्त बे करे करा या मुख्तसर करे बे उमर दा हुआ करे मुंद के इंतजार हम बोले शी शेख उल इस्लाम अल मसीह दज्जाल मसीह ईसा नमले दज्जाल सनवले की द्वार किदा द्वार मासीहीन दी पजमा कर या ममसूह पमाना ईसा ता ममसूह उल बरका वे او دجال ممسوح عن البرکه یا په معنا د معصیت شابه دي او د دجال بل معنا د ممسوح سترګې مسح شوی دا اړاندا او انسان ممسوح بالبرکات او د پرې شي بسم الله الرحمن الرحيم عليه الصلاه النبي صلى الله عليه وسلم رواه عائشه عن النبي صلى الله عليه وسلم وفيما عنه وقال ان النبي صلى الله عليه وسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يشفعوا إليه من كان عاما من الأمر ويجمعوا له فقال تراجم الجمعة رسول الله صلى الله عليه وسلم مثال وعليك على الذي عام وقال يا رسول صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أقول مرة قال إسلام صوت إسلامنا نستبي مشهد نويش إسلام كي وقد صدقتم أبوكم فلان والضروري والدليل وقالوا صدقت الاجتهاد بها ضررت بر يبر شبدي بار في صحيح خبر جو قدروه نسبت بها فقال يا رسول الله وقدروه كما عرفته بينا فقال مسلمان أهل النار نغيب نكون فيها يسيرا لك مدور فكيو إن يكون مدرسي بارد كريدي وصالي إخواني يا رب الله من الرسول وتعالى فقال الرسول اخسروا فيها ذليل شيء شخشة فدعوك والله لا نخلقكم فيها أبدا ثم قال هل أنتم صادقية عن شيء سألتكم قال نعم فقال هل جعلتم في هذا الشاب سما نعم ما حملكم سجد باعث كذا سورة يا ربنا إن كنت كذابا من الدمشق أو كبيغمبر الذي يدعو لكن بيه ما أخلقها تأخذ من زينب وبيه الصحابي لا غزق وزوجنا وقاس شو ما خذت صاحبة ها او مزاح وعلاج كل شيء كنا امام بخاري وینا او نور علماء وي کدا ته حاجت طبيب دې له جوړ کی چې هغه ته وجود تتاوان نه رسي نو خیر دی امام بخاري وینا مړ بدی کی مسکا نو بیا به سبب د قتل د نفس ګناه بشي نو قتل د نفس عذاب درته ملي شي اثرناک شي دي بعض خلک د زهريات او دارو جوړي دا زهر کوچلا دا مړکی او هغه دارو کې ګډه کې انسان لور کوي دا د نور خطرناک دارو دي چې هغه زهريات دي وګورنن سبا حکیمان او طب کې نه کوي دا غیر تبرید او د مړکولو چې کومه طریقه ده هغه نه کړی شي نو ټیک د چې هغه وخت سره انسان مړ کی ورسته په وجود کې دا خطرناک بیماری پیدا شي د حد
نو دې نظام ساتي ګوري هغه دارو چې هغه کې زهريات دي هم استعمالوي نن سبا د طب کتاب کې ګوري او کتاب راوالي دا نه نسخه جوړي دا خو کتابونو کې کتاب کې حکیم کې دا یو خاصیت دی چې حکیم مرشي ځان سره د ټولې نسخې قبر دی او څه وچاته نه وي دې په پیسې ګټي دوی تم نه خي مرشي مو نه خي نو ډېر څه مضبوطه نسخې دا حکیمانو ځان سره قبر ته یاوي بالکل نه ما استاد مولانا عبدالجمیل ته رحمه الله هغه سره د دستونو یو خاصه نسخه وه ډېر زیات توکي باغې کې نو والد صاحب نو ته ما ته ولیکه هغه ته ولیکل نو والد صاحب مې جوړ موږ نشو جوړولو سره ډېر زیات توکي دي نو چې چا دستونه یې داسې چې بې او په میزري راواله اوخري دستونه کوي زما استاد یو ځل ذکر راغی مې تا خو زما والد صاحب یو نسخه ورکړه ډېره مؤثره ده یو ټکی مې دې سم پټ کړی او بیا خندل یقینانو کې دا شی وی هغه له قابل حکیم نه پرېږي نو دا یو مشکل وی شیخ صاحب قرنصا بیماری و نو په دې نوخار کې وکیمو ما دې په جنم شیخ صاحب نو ایمان ضرورت نه یې سمای قرنصا کې شو یو په سلام کې دا نسخه راته وخا خلکو ته فائدہ ورسوي نه خو یو څو زله په پر لا پسې چې تاسو ضرورت یې مانه بوله وړه نه که سبا ته مرشي سبا کې نو بیا هغه نسخه وی ماته وخو نو مال هغه نسخه بیا هغه نمو لیکل نو ما سودا چلو کو دلته ما دوستان دی ممتاز دواخانه کار کوي ممتاز په ځای کې دواخانه ستارونه نو ما غلا واخلا مې دا دواخانه لور کې دواخانه جوړ کی مخلوق ته فائدہ ورسه امو دواخانه لور کې بس وسغي دواخانه جوړه خبر خلاص نو دا حاصل دی چې زهريات یا د باز خلک دا کهن او دا معدنيات موجود سره دروځي او یا دا صوت ویل کېږي دا کان نه دي دا مخصوص کان دا د دې تبرید کوي نو هغه څه تبرید یو نه شي او وجود تلل شي نو وجود کې تاوان او نقصان بیا پیدا کوي نو دې عموم نه لږات ساتل پکار دي ها ورپسې قال حدثنا شعبة بن سليمان قال حدثنا حدثنا ایمان دې ارته دکان چې د ټول کمان غوټه کلارو نه کېږي امزان د دکان په او ببره په دې کې اسلام کې حکیم او سکار خو پرېدا اپو نسبه نه کیمان دي هغه خو ارزه ځان له دکانې څخه د سک پینځه ځامن دي پینځه دکانونه استي او دا غرانګي زمون خلکم حکیمان ډیر زیات شو ټول فزول دي سبب پکې وي سبب او اکثر د کتابونو نسخه جوړي کتاب کې صحیح نسخه څوک لیکي دا دارو په بوتل کې راکم دا نمونه لیکلي اصل دې دا ټول درو اصل نسخه ګورې کیمان د حکیم په دا په بوتل کې کوم لیکلي کنه دا ټول درو هغه چې کوم بوتل دا کار کوي غیبل ته چې بل ما غته جوړ کی چې کار شروع په خدای په دې خلک اعتماد نشته اعتماد په پیسو په بوتل نو دا نن سما دا شی زیات دی ورپسې شه امام بخاری کې کوئی ما جوړاوي ظاهریات مخره ها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قرات قرات او من الجنه قرات في حال المسيح او حتى چې ظهر اسکی او باغی مرشي او کته چې دا خو قائدا مخلدا ولا کافر سزا او دا خو ګناه کبیره ده محمول به استحلال راځه خبره مستحیل او یا دیم جواب مم در تکلیف کستا سو یادي مراد څنګه مقصد تولیل دي یا محمول د پرده جره او تشدید باندې شابه او ما قال لنا في حديث حديث الربيعي يجاوب بها قال قال في هذا العظيم قال حدث محمد قال عبد البشير ابو بكر قال عاشم حاشم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صلى الله عليه وسلم المراد عامل من يدور الله عليه بعض الفرق تخروف به ها وفي قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا شجاع عن الزهري عن يزيد بن رجاء قال مشكل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل شيء تنوعي قال الزهري ولم حتى عليه الشام وزاد بين حديث من شان الشيعان قال وسألوا عليه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بالسنة وأمر الإبل قال حتى كان المسلمون يتداولون بها ويرون ذلك وأن مع الله هذا كذا كمان تفسير وياه ها
او په دې سيزونو باندې علاج کول. البان د اصول لخرو فقط بلغنا ان رسول الله مرارة تريسي تويخا مرارة الصبر تريخي تاريخ والممنوري فقال بلغنا نسمعناها عن لحومها او منتظمية على البانها لكن بين نجستها فكنا امر سنة النهي. واما مرارة الصبر فقال جاء الاخبر يريد ان ابا سالم الاخبر ان سنها عن اكل كل جناب وهرجل حرام تريخي حرام لكن تلك نور حيوان مكروه شابته علاج المحرم بما تفسير من قول البخاري والترمذي جواب وتوجه ما يريد اذا زبا kalau ucap ini wapas lagi ha فليقسم